دا د لورلای چې کوم پرلات روان دی ټول خلک په دې خبر دی چې په لورلای کې په 13 ورځ ډیر ناوړه پیښه رامنځته شو بلکې دا اوله پیښه نه ده دا د لورلای دریمه پیښه ده د دې پیښې تر شا یو ډیر غټ کار روان دی د ټول جنوبي پښتونخوا ته جنگ راوړل په کار دی دا پیښه په پښین کې هم شوی دا عمل په ژوب کې هم شوی نو پښین د لورلای چې دا کوم دغه رالی په لورلای کې دوی چانس پیدا کړي چې دوی لورلای کې دلته دغه د جنگ لړۍ دوام بول دوامدار وساتي نو دا پرلط به تر هغو پورې ناست وي چې تر څو پورې د ټولې جنوبي پښتونخوا مشران او یوه ګرین جرګه یې نه یې کړې دا ګرین جرګه به بیا باقاعده یوه کمیټۍ جوړوي او په هغې کې به ریاست ته دا دغه ورکوي که بله واره دا واقعه وسوه یا چې یو سړی مړ شوی هم د هغه به بیا ټوله جنوبي پښتونخوا ورته پای جامې ټوله جنوبي پښتونخوا به ورته بندوو او ټوله کیسه به دوی ته د دوی له لاسه به هر شی اخو او موږ بیا په خپل دغه کې خپل